اوس مونږه شولو کې دلته د پروګرامونو او تولید تخم او ام تحقیقاتي پروګرامونو تحقیقاتي پروګرامو کې دلته اوس مونږه ملګری د انواو تجارب لرو چې په دې کې باید مونږه مختلف تجارب اتا دیرش نو په دې تجربه کې لرو چې په دې کې غوره نوې چې زیات حاصل ولري او هم پایداری او کیفیت ولري هغه انواع تشخیص کوو چې دا معرفي شي د قانون ته. د دې خو مونږ هغه غوره نوې چې هم زیات حاصل ولري اتا تقریبا ادي اقل باید لس فیصد کوم انواع چې د قانون سره اوس موجود دي هغه نه حاصل زیات ولري او هم چې د کیفیت خي او هم پایداري خي هغه انواع چې مونږ چې دي راجستر کوو وزارت زراعت کې بیا هغه د قانون ته چې دي ورکول کیږي چې د هغه حاصلات چې دي هم د کمیت له لحاظه او هم د کیفیت له لحاظه زیات شي. او د دې ترڅنګ مونږ مورانه تخم هم تولیدو هر کال سکه هم اوس مونږ پلان لرو چې په لزره متر مربع ساحه کې سلور راجستر شوی نوی چې د ششمباغ سوالس په نامه جلال آباد سوالس سیلزودرس او اتایو په نامه مونږ پلان لرو چې او تیار مونږ کړلې اوس للونې چې دی روان دي اخې شاوې